السلام علیکم زما ګران خوږو اوریدونکو د مینی پیغام ریډیو نه تاسو ته پروګرام اورئ او زه ستاسو کور هم زما له طرف نه نیکې هیلې او احترامات قبول کوئ ډېره خوشحاله یم چې نن یو ځل بیا تاسو سره یم او دا لږ وخت به مونږ ټول یو ځای تېروو السلام علیکم زه یم ستاسو کور ملیکا زما له طرف نه هم د مینې او د خلوص جګ سلامونه قبول کوئ او تاسو ته د مینی پیغام ریډیو کې هرکلی ویم زما ملګرو دا زما لپاره هم ډېره د خوشحالۍ خبرې چې د ریډیو په ذریعه باندې تاسو سره خبرې اترې کوم او تاسو زموږ دا خبرې ډېرې خوښوئ ګرانو مینه والو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې زموږ د پروګرامونو د دې سلسلې نوم دی نوی امید نو موږ غواړو چې تاسو ته په دې پروګرامونو کې د امید او د تسلۍ خبرې وکړو او د خدای پاک د کلام نه تاسو داسې واقعې او خبرې شریکې کړو چې دا غینم تاسو ته ډیره ډاډ درنه ملو شي زما ګرانو ملګرو د مینې پیغام ریډیو مقصد دا دی چې تاسو ردی په ذریعه باندې د عزت نو کوي چې څنګه په دې دنیا کې خپل ژوند ښه طریقې سره تېرولی شئ او هم د راتلونکي جهان دپاره تیاری کولی شئ چې تل پاتې ژوند ترلاسه کوي او زما رڼو خویندو که تاسو هر وخت خپل ځان ستړی محسوسوئ په وجود کې طاقت نه او هیڅ طرف ته ستړی والی نه ختمیږي تاسو دمم کړي او که نوکري کوئ او چوټي مه اغوستي او دې سره هم ستاسو ستړی والی نه ختمیږي ښه خوراک هم کړی او بیا هم ستړی والی محسوسوئ نو ګرانو مینه والو تاسو له پکار دي چې ډاکټر نه لاړ شئ ځکه چې د ډېرو بیمارو په وجه په وجود کې ستړی والی او کمزوري راځي نو ګرانو مینه والو که تاسو ته یاد وي په تېر شوي پروګرام کې موږ د ستړي والي په هکله باندې خبرې کړې وې او موږ ویلي وو چې دا ډېر کار په وجه تاسو خپل ځان ستړی محسوسوئ او د دې دپاره موږ تاسو له ډېرې مشورې درکړې وې چې څنګه به خپل کارونه په یو ښه ترتیب سره کوئ او د آرام لپاره هم وخت وباسئ نو ملګرو یقینا چې دا ټولې خبرې به تاسو ته یادي او تاسو په دې عمل هم کوئ ګرو مونږ ویلیو چې تاسو په خپلو کارونو کې ترتیب راوستلو سره ښه خوراک او خوب پوره کولو سره تاسو ستړی والی ختمولی شئ نو دا داسې کارونه دي چې دا ستاسو په لاس کې دي او دې کولو سره تاسو خپلې مسلې حل کولی شئ خو زما ملګرو نن به مونږ تاسو سره د دې په هکله خبرې کوو چې د زیات کار د خوراک او د خوب نه پوره کېدو نه علاوه